السلام علیکم گایز نن د اختر شپه ده او زه خپل کزن سره راغلی یم او موږ هلته چپ شه ورګه او دغه کو دا څه ورته وایي دا پیزا خورو زما پکې 500 روپۍ دي ښه کزن سترګې دې پکې سمې سرې راځي هلی واو د آیفون به دا منې وایه که نه څه وایه کنجر بچی یې دغه مه کوه که نه اوس به پیزا راځي او سبا به د خیر اختر وي بیا به مونږ پیزې ویلې پیزې د مسو او زه په دې ویډیو کې مختلف لکه د ویډیو کلپس یو ځای کوم اور پلیز سبسکرایب مای چینل اینڈ شیئر مای ویڈیوز ارے یہ جو سچل رہا بانی کی ہواڑا پیزا سشوا ہواڑا پیزا علی اب میری جنگ جاری ہے ان لوگوں کے ساتھ یہ دے چل سا مطلب دے دے چل دا با بلال خوری دا برگر دا با زخرم او دا با زخرم او واجد دے سم نخوری لیٹس سٹارٹ اللہ کا دا خوش ہے آیا وہی دا Who can eat more? So, better for it. Ah, wow. Da mata rasen ka. Rasen ka, rasen ka. Da rasen ka. Basti. Sunda chahe lang. Zan mak. Yo, mi, ay, tani kumat, ay, tani kumat.